السلام علیکم دروندونکو، ماښام مو په خیر. هیله مند یم چې تر دې دمه ورځ هم پر ډېر خوشحالۍ سره تېره کړې اوسېږي. بیا هم لکه څنګه چې ګورئ، د پخلنځي هم د پخلي خپرونه شروع شوې ده. په دې خپرونه کې به ستاسو لپاره بېلابېل خواړه پخېږي. د دې تر څنګ موږ سره په خپرونه کې قدرمن مېلمانه هم شتون لري، له بېلابېلو قشرونو څخه. نو نن هم موږ سره په خپرونه کې مېلمانه شتون لري. دا چې سوده وروسته دا چې څوک د وروسته له سوده خو به ستاسو لپاره هم په معرفي راواخلو چې څوک زموږ خپرونه کې را مېلمانه شوې ده. خو تر هغې وړاندې باید اشمجل موږ ته ووایي چې نن په خپرونه کې څه غواړي تیار کړي، او د دې ترڅنګ دغه اړین توکي هم موږ ته معرفي کړي. اشمجان سره مشو، په خیر راغلی. مهرباني، با تقدیم و سلام و خسته نباشید خدمت شما عزیزان و علاقمندان برنامه آشپزی و پخلی. خدا کنه که دارای ساعت کامل باشید. نن غواړو چې بیف چیلی درای آمده کوم. یو ډیر خوندور غذا ده، یعنی چینایی خواړه ده. نو اندیا کې ډیر مشهور ده. نو دغه خواړه جوړو، لازمه مواد وګورئ دوستانو. واستر ساس، چینایی مالګه، ساده مالګه، تور مرچ، کارن فلاور، د ترک گروپ، غوخه، ترکاری او همدار از غوړی. نخه ډیر زیاته مننه کوم شمت. مهرباني. نو درنو دونکو، لکه څنګه چې میل نن هم په خبرونو کې را سره قدرمنه میلمنه هم شتون لري، وایده فیضی ژورنالیسته د خزینه خبریالانو مسؤوله په خوندیتوب کمیټه کې. ډیر زیاته سره مشو، په خیر اخلي خبرونې ته. ډیر زیاته مننه اوسې جان. بیا هم وایده جان سره به خبرو ته دوام ورکړو، خو اشما جان ته دې هم کارته پیل وکړه. تر هغه په وخت سره ما او وایده جان ته خوړه هم تیار کړی. نو په پیل کې به وایده جان راته وایي چې د قن د چې دا دی ډګر تر اغل د دې پښتنې به هم سره کوچي د جرنالسن په ډګر کې څنګه راغله، ولی به غوتل دی دا برخه باید وای تا کی تر غوړند په خپل ژوند پاک لمغه تلک سلان معلومات راکړي. وای د جن خپل ژوند په تړه د کوم تلک معلومات راکړي. ډیر زیات مننه اوسې جان. زه د لک سماری فکرم چې زه سوک يم. زه وحیده فیضی يم. اغه نه مې اغه وخت ما کار شروع کړی چې اتم صنف کې وم، یعنی زما خبريالي سره ډیر زیات شوق و. کورنۍ راته هغه وخت کې ممانعت کوي، یعنی اجازه راته نه ورکوله چې ته باید په رسنیو کې کار وکړې. یو یوازینی دلیل دا و چې زه ماشوم وم، یعنی سوار لس کلنه وم. هغه بیا مې کار شروع کړ په رادیو کې په مستار نوم سره. تر څلور کاله پورې هلته مې کار وکړ، یعنی تر کله پورې چې زه د مکتب نه فارغه شوم. پس له دې نه چې مکتب نه زه فارغه شوم، په بل رسنیو کې مې کار شروع کړ د خبریالۍ په حیث. یعنی هغه وخت کې ماته خبریالي او خوب څلور کار مې چې کار کړی و، زه خبریاله نه هم نور پروګرامونو کې مې کار کاوه. ډېر سختیانه مې وستلې تر څو چې یو خبر مې جوړ شو. یعنی ډېر زیات سخت پراته چې زه یو گزارش ولیکم یا یو خبر ولیکم. خو بیا هم د دوستانو د کورنۍ په تشویق، د استاد په تشویق او په زحمت مې څلور کار رسنۍ سره کار وکړ د خبریالۍ په صفت. ډېر ښه. نو وایده جانې څخه مو هم واورېدل چې څنګه راغله دغه ډګر ته. وایده، ته ویل چې اتم صف نه دې ډګر ته مخه کړې ده او کار دې پیل کړی ده. په دغه وخت کې نور ژورنالستان دې تا کتل، ستا خپله علاقه ورسره پیدا شوې، تا خپل غوښتل چې باید دې ډګر کې کار وکړي. دا خوب زما د کله چې زه څلورم صنف کې وم اغه وخت نشرو شو. دغه وخت کې خوب لیدل ډیر مشکل وي، دا چې څلورم صنف کې سوي بیا د سلور خوبونه وګوري واقعا مشکل ده. دا چې تاسو څنګه لیدل دي خدای خبر. زه آینه ته درېدلم. ډیر ښه. او د سمې فکر کاوه چې آینه زما مخاطبین دي او زه یو خبریاله یا ژورنالیست یم او زه خبرې کوم. زما خوب دغه وخت نشرو شو او راته پلار مې ویلي هر کله چې ته باید خبریاله شې او ویلي چې نطاقه شې، ته جرأت لري او ته کولای شې. ما د مکتب نه دا کار شروع کړی و، یعنی د مکتب نه هغه ورځ چې پریزنټری مې کوله بعضې خاص محفلونو کې اذنې ما شروع کړې، لیکن داسې مې فکر نه کاوه چې زه یو ورځ دا کس چې نن یم دا کس شم. خورته مې ډیر زیات زحمت وېسته. بل او دقیقا هغه څوک چې غواړي ځان یو ستر شخصي جوړ کړي، باید زحمت وباسي، سختیان وباسي تر څو یو مقام ته ورسیږي. نو وایده جان به اوس راته وایي چې وایده خپل ژورنالیزم ډګر کې خو ماشاءالله ډېر ښه ځلېږي. موږ د روزمره فعالیتونه هم ګورو. اوس به راوځي پخلی ته، دا چې یو جنیل پر پخلی هم ډېر زیات ضروري دی. دا څنګه کولای شو کنه؟ اوس جانې باید ځواب ورکړو. دور باید ځواب ورکړم تم زه. هغه دوستان او کورنۍ چې ما ګوري بیا شاید زه دروغ کوي. نه خو حقیقت ورته ځکه چې موږ تاسو یقینا دفترونو کې مصرفي، کاروبار کې مصرفي، تمره ډېر زیات وخت نه پیدا کوو تر څو څومره چې پخلی ضرور دی موږ به تاغومره کار وکړو. اوسې جانې پرته له تور بانجان نور څه ډېر زیات زده نه دي.
تاسو خې خاطر سره هم مخ دي تر څنګ ترخي خاطر هم زموږ سره ژوند کیسه ته به دوه خاطرې به موږ سره شریکې او دا چې د پخلی په ډګر کې بل چې په ژورنالیزم کې ډېر جالب خاطر سره تاسو ته تمام شوې د تر څو پورې پیادم ده زما جالب خاطره زما د اول لمړنۍ کار ورځ وه ما چې کار شروع کړ په یو رادیو کې هغه وخت ما ویلې تاسو چې زه یعنی ډیره وړه وم یعنی دا تم سم دې کړ سلام که څنګه اتم سفره اتم سفره زه چې کله ما یک شاته کیناسلم زما نوم وحیدا و یعنی ټول د وحیدی په نوم زه پیژندلم زه چې کیناسلم ما ویلې زه هلا فیزی یم او زما هغه دغه ماشوم مانو پشان نه و هغه زما هغه چې رئیس و وېدا د کنټرول روم نه یو کتل چې دا سوق دی او چې زه ورنم راته وایي د سوق وې ته وحیدا وې ته هیل وې او ستا هغه اصلا د ماشومانو شان نه دی تا مان کار کړای دی هغه وخت راته ډیر زیات جالب راز و خلم جالب او د څنګه هیل دی ویلې از د نیم هیل ور کړو یا هم تصادفي ستا خو نه هیل وته زما هیل یعنی والې مې هیل وې هیلینوم سره مې ډیر زیات شوق او بل دا چې نه مې غوښته چې څوک پوېږي چې زه کار به شروع کړی دی ځکه پر ځان ډیر زیات باور نوم او امنیتی ستونزم به ځکه زه په کابل کې مې ژوند نه کوم په وخت او په قربان راغلی وم اول تا وضعیت تم ډیر زیات خنه و ما نه غوښته چې وحیدا څوک پوېږي چې همدا وحیدا د چی کار کوي بلې دا هم یو ډیر ښه هنر دی او هر څوک د سې کولای نشي کزې نه کسان راسن خپل نوم ډایرکټلی ورکې کنه چې دا یو کس دی په هر صورت بیا هم انسان ژوند کې ډیر جلو خاطر سره مخ کیده شو وېدا د پخلی په برخه کې هم مخشو د کنه پخلی سر څنګه وېدی زما کشره خور چې اوس په کور کې دا او ټول جنجال هغه باندې دی او هغه مزار ته تللی و مونږ کرام میلمانه راغل نو زه حیرانه پاتې چې زه څه وکم ورته مې ویل کته سکینه خیزه اشپزخانه تازه مورجان مم نه و دوی نو کشر رور سره مې کیناستل او زلاړم یو کس مې پیسې ورکړ د باندې نه مې سوغختل هغه مې بیا دیګی کې واچو چې هغه ګرم شي بیرته بیا غو ته پرې خو د لاغو ایران پات شې چې وحیدا رښتیا نه د پخلی تا کړی سمره لای خشه دی ما کړی دی جالب بادا چې آشپزخانه ته چې راغل هغه میلمانم خپلوان وو ډیر زیات بیگانه نو هغه جنې را باندې پوښوا وی خندل ما ته د ناری کو ما ته د کومه کوم نه وخت ډیر زیات زیخ وځه کمه د باندې واقعا ډیر یعنی ما دروغ ویل او دروغ مې ډیر زیر گیر شو کنه گیر شو او شم دلته خو خدې په دې کې چولې د سنې شي چې دا ډیر زیات اثر شي او بیا د خړل نه وي نه نه هغه ته توسل ورو تر هغه چې دا لک کلکیږي تمره ډیر نکله خوې تر هغه چې دا نرم شي کله چې دا غوخه په خاطر غوښته باندې په خوشو رسل دي نسته غوړوي کې ته لږه کړې کې نور سره کوي څنګه ها دې کړې کې لک غوړیا چو هغه نو ورسته بیا دا تازه اترک سره چو او تمره ډیر مرچ دې ټوټه کړو وای دي هم دا ډیر مرچ ته خړلې شي تر هغه لیک نيز دې نه به وګورو سونه دې ته مرچ چي څوک پختنه نه کړی چې ته څه خورې سنا مونږ په دې کې څه راته ویل چې ته میلمانه یو به درې خبر ده او سایتان ما ته ویل چې سرپرایز کو کنه په دې اساس باندې ما اصلا پختنه نه کوله چې وای دې جنې څه خوري ځکه چې زه په مستاز وخت زموږ ملګری کنه په یم چې څه دې خوخیږي بس هغه تل پرته کړی ان شاء الله چې هغه مرچ د نړۍ خوړلای شو خوړلای شي ما ته خو سایجان ویل و چې او تاریخ شای جوړه کړ نو مام لک داسې خوړه می جوړه کړ چې لک تاریخ هي ډېر زیاته مننه او ډېر زیاته مننه کوم آشمت وای دی اوس کتان آشمت مرسته غوړي څه ورسره کوم آشمت جان مرسته ته اړتیا لري لګ وړه راکایو سخت کار ورته و چې دا سي تبت وکړو روز دا شو کار کوم زه ملمانه نه ډارې یو سي جان زبال ته کینم نو وای جان بل پخلی وکي زما لمړی ځل دی چې دا خوړه ګور نو زه څنګه دا پخ کوم نه بیا وای دا جان ماشاءالله تکړه ده ډېر میلمانه چې ردل تر ازي وای ما کو چې پښتنه کوم چې شي دې زده وای یواز یا گیم په خوای سم نو وای دا جان بورانی بانچار په خوای سي کله چې وږي شي شوروا شاک منتو دا شان په خوای سي نو دا بیا ماشاءالله لایک ده هډې زته مننه کوم چې نو اوس مې ولنده د ما خپل د مين ورسې بیا هم وای دا جان سر بخپلې خبرو ته دوام ورکو درنو لیدونکو بیا هم په خیر اغلی او فکر کوم چې خوړه هم تر یو حد پوري تیار سی ودی او رسلغنه به
اشما جان موږ ته خواړه راوخلی او غوښه هم ډېره زیاته سره کړې ده. اشما څومره کار پاتی؟ غوښه هم سره سوې ده. غوښه باید وباسو، وروسته اترک او مرچ سره یو ځای په مکس کړو، لږ ساس هم پکې اچو، واستر ساس. په ټوله کې به د ځینې کراته وي چې ترخه خواړه د ډېر زیات خوښېږي هم خواږه. اوسې جانې زما دواړه خوښېږي، یعنی بدن ته دواړه اړتیا ده. خو شیرني مې ډېر زیات خوړل، لیکن تر هغه وخت پورې چې زما وضعیت یې لږ څه خراب کړ او لږ څه وزن مې ډېر شو، همدې لپاره اوس ترخه ډېر خورم. ترخه خواړه نو نن هم اشمت ویدی لپاره ترخه خواړه تیر کړی دي، تر څو ویدی ویل چې ما په ډېر سخت باندې خپل وزن د لاسه ورکړ او نه غواړي چې بیا وزن یې ډېر زیات شي. بالکل. خاوسم زنجفیل یو کاشوک زنجفیل غواړي کې باید واچو تر هغه چې دا سره سي. کله چې دا لک سره سو بیا غوخه، مرچ او دا ترکاری مې چې جوړه کړې ده دغه باید دغه او وای د جانې ستاسو لپاره ولس مشر ماما ته شرف غني هم یو میډل در کړې و. د کوم زحمتونو په اساس باندې البته د ملالۍ میډل باندې تاسو در کړې و، دغه میډل د کوم ستاسو د فکرونو په اساس باندې در کړې؟ کوم تلاشونه مو دي در کړې تاسو د ملالۍ میډل ترلاسه کړې؟ اوسې جان ما یو راپور درلود یو انجینر باندې چې هغه مواد مخدر استفاده کړې، هغه په یو پارک کې پروت و. یو انجینر سره؟ انجینر او هغه ترجمان هم و، په پنځه ژبو خبرې کولې. همدې لپاره ما ته داسې سوچ پیدا شوې وه چې دا کس خو بېسواده هم نه دی، دا کس خو یو کس دی چې جامې لپاره خدمت کولی شي، دا ولې دلته دی؟ هغه باندې مې کار وکړ، هغه راپور چې خپور شو هغه بستر شو، یعنی د دې لپاره چې حکومت خبر شو او حکومت هغه بستر کړو، هغه ته وظیفه درکړه. همدې لپاره د ولسمشر تاته مډال راکړه چې ستا راپور باید شو چې د یو کس ژوند وژغوري، یعنی هغه راپور باید شو. همدې لپاره یې ماته مډال کړه. او موږ هم ډېر زیات په ویدیوګان باندې ویاړو، داسې واقعا هم د دې تر څنګ نور زحمتونه هم وویستلي دي. وایي دې کله چې تا لپاره د ملالۍ میډل درکړو احساس دغه وخت کې اوسې جان هغه ورځ اصلا خبره نه وم، اصلا د یو ګډون کوونکي په صفت هغه پروګرام ته تللی وم. کله چې زه لاړم همداسې بې خیال ناست وم، یعنی زه اصلا نه پوهېدلم چې ما ته دا مډال راکوي. کله چې په مایک کې زما نوم واخیسته، ما داسې فکر وکړ چې زه شاید زه ډېر خبرې کوم او مجلس خلال کوم، زه چوپ بېرته کېناستلم. یو وخت مې فکر وشو چې زما هغه څوک چې ما سره ناست ویلي وحیده پخې کبر خودت مډال میته، هلته چې لاړم نو اصلا زما احساس داسې و چې فکر مې کوم چې زه ویده یم او بیا هم خوب کوم. هغه ورځ نو په هغه وخت ته مې فکر وشو چې وحیده ډېره ماشومه وه او تلا وظیفې ته او د خلکو خبرې ډېر زیات وزغرملې، یعنی داسې ویلې چې وحیده تو چرا وظیفه میری، وحیده تفلایت کشنه مونده، وحیده به خاطر پول میره. دا خبره زما ذهن ته راتله، هیڅوک نه پوهېده چې دا یو شوق ده، یو مینه ده دندې سره. هغه ورځ مې په یاد دي. بلو تقریبا په افغاني ټولنه کې کله چې یو پیغله جنې بهر وزي کار کولو لپاره، شاید د ډېرې زنون کې دغه به تمرکز هم فوکس به دا وي چې دوی اتمن پیسو لپاره وزي. هیڅکله داسې اوسندې څوک چې وړتیا لري استعدادونه لري باید دوی خپل استعداد پټ نه کړي، نو همشه به تخکرای کی او خپل استعداد څخه دی دوی هم ګټه وخت تر څو خپل ځان پر هم د ټولنې لپاره ډېر زیات دی مفید تمام شي. نو اشمات به هم بیا خپل کارمنګ سره شریک لري چې ما وایده وخت دې زیات تر منتظر پات شنو او فکر کوم وایده هم لکه وږي شي لکه سنه خسته یو کې خسته یو کې دا وایده جانم. نو اشمات کله لکه زر زر خپل کارونه دي خلاص کړي. اوس یو ګیلاس صبح می واچول او یو کاشو کانفلاور دې د خاطر کانفلاور لگا چو چې ډیر تینګ نه سي، بیا پړه کې چواچو بیا کاری کې واچو هغه تینګي کې خراب پیږي، باید کانفلاور لگ واچو. بله. نو اوه جنی اشمت کوم څه د وختل چې بتي وي دا غو کاری کې اچو یا پر سره لگ
لگ واسطر ساز بیا نور لگا چو وای دا جانی اسی هم تا ویلی چی دیر زیادتا مصروفی پخپل کاری دفتر کارونو کی کلا کلا یه خپل دوستان سره هم تفریت زی کنه زکه چی انسان یقینا تفریت هم ډیر زیات ضرورت لري زما تفریت دا چې انجونه سره کینم یعنی خبریالانو سره کینم او په هفته کې چې یو ورځ یا دوه ورځې رخصت یم کوشش کوم هغو سره وګورم د هغو کور ته لاړه شم یا هغو خپل کور ته وغواړم زما تفریح ټول همدا شوی دی اوسې جانې ځکه په یو ورځ کې باید سړی خپل ځان ته هم ورسیږي سړی هغه خپل درس او تعلیم یو ورځې باید پرېږدي کنه ځکه انسان ضرورت لري او زما ډېر نږدې ملګری چې سحر جان ده زه هغه سره ډېر زیات ګورم او کینو خبرې کوم یعنې په ټوله کې د خپل ژوند ډېره برخه دې کار ته ورکړې ده کار کې مصروف کار او درس ځکه زه همدا وخت دی کنه باید سړی استفاده وکړي ډېر زیات وخت مې په کار او په درس دی انشاءالله چې ته به هم یو مثبت نتیجې ته ورسیږي یقینا هغه څوک چې دومره زحمت وباسي خپل شپه ورځ یو کې درس وایي کوشش وکړي د هغې دغه زحمت هېڅکله بې ګټې پاتې نه شي او د باتمن یوه ستره شخصیت له هم ورڅخه جوړ سي نو خپرونه کې به هم راسره وي د جانه او فیضي په خپرونه کې ده او زموږ خبرې هم ډېرې خوږې روانې دي حشمت هم موږ لپاره پخلی کوي نو حشمت فکر کوم چې کار خلاص شو نو اوس باید کرایي کې وباسو وای دی نن ورځ پخلی د سیزده کړل کنه کوم وخت ما غوښتل اوسې جان چې ستانه پښتنه وکړم چې تاسو سیزده کړل کنه نه ما زده کړی نه تاسو زده کړی ما تر اوسه نو مې زده کړی نه دی اوسې جانې زړه دې جام وسایم دا سیزن چې ما ته خو دې ذاتي وغږېدل او په ټوله کې وای دی چې فکر دی وي انجن سي او بل سره کینی ډیر زیات خبرې کوي هدا به نظر دې نو واښته ته په څنګه فکر شوی دی چې ما بیا دا ایواز په پښتنه وکړو چې اشمت جان مکتب سیزده کی او اشمت اول نو مې وایا اسه هم د په پیل کې خوینو وخت خو زما استالیا د چینای نمونه دی نو سې جانې سخت وی کنه اشمت نو مسو نو مې بیف چیلی درای خانو ته دی نو تر توي دا وسو زه کې واځي بیف به وای او کېږي اشمت جان و ولې نه کېږي اشمت فارسی کې د سمانو کې فارسی کې سمانا نه ورګي یعنی بهرانی خوړ د مخ بهرانی نه ورته کافي د مګ وای سرته دری ته بینه راړه وزه کچې به بي خو بل سپتی نه جوړ سم دا نو بیرته بس نه کوي هم دا ستکه نشمت یعنی فارسی کوم غوخه ورته وای سو چې یعنی د غوخه سایا کورما یا کورما غونده خونه ده د غوخه کباب کباب هم وای سو صحیح شی او نوم ورته ټاکلو زنه شم ترجمه کوم اوسې جانې بعد اشمت چې هم دې سدا خوړې پیدا کړې دي نو می پیدا کړې بعد بدل دا غنوم هم ولې وی لري چې فارسی کوم ورته سو وای سبایت وی وینو موږ په پښتو کې ورته سو وای د غوخه کورما آسان اشمت فکر کوم نور تنظیم لپاره به هم دومره مواد کافی وي هو وای ته جانی سالات تیرول هم ډیر آسان دي کنه سالا څنګه تیروي شو کنه هغه ډیر مهارت غوړي هغه آرام اصحاب غوړي اوسې جاري چې هغه ته یو تنظیم کې کنه تسې به آسې چې سرسری کارو کې خاص ټول یاد لري کنه چې دوه ترکاری پری دي خاص چې ډیزاین کې د پر ډیزاین کې زه ډیر خنه يم کنه هغه ډیزت آرام مغز ولې تمرکز غواړي کنه ترسو او دې تر څنګه علاقه او سلا غواړي چې او سلا ولري نو هغه علاقه لرم کو سلا نه لرم او سلا بس نو شي او سلا نه علاقه دې کار نه کوي کنه او سلا به ولري بالکل دا خبره ده خوړه هم تیار ده نو اوس وای چا جان وخري وګوري چې خوندور ده کنه ده رښتیا به وای مشمت جان او رښتیا وای تریخ ده کنه ده وای دې جانې نو اشمت لطف کړی دی خوړې پخ کړی دی ته هم خوند وګوره چې څنګه پخ شي او سجان تاسو نه خلای زی به ورسته خورم به تاسو خبر اشمت جان خو زحمت وستلای اوس به وګورو چې دا سره کوم خوند کوي بله اها دمر زحمت چوب سیاتمان خوند به ډیر زیات خوي بالکل بالکل نو وای دا به هم دې صدقانه وای چې څنګه پخ لای کړی زیات خوند ورده اوس جان ته هم متنه بیا اتمن د څه څه کار نه لري چې زه خوندونه کوم نو اشمت جان ته هم ډیر عزت مننه ډیر عزت مننه اشمت مهرباني ګرانه وای دي ته هم ډیر عزت مننه کوم ډیر عزت مننه اوسې جان تاسو نه هم ته درنو دونکو د نن ماخام د پخلی خبرونه هم دلته پاتې رسو ته به ملامل شه